دا څه دومره خبره خو نه ده. یو سو روپۍ به ورکو، سپی به ترې راروان کړو. په ګاډه کې تا د ماشوم لیدلی نه دی، خپل سپی سره ډېره مینه کوي. زما خیال دی چې خر سپی نه کوي. خلک د پیسو دپاره خپل بچي خرڅوي. سپی خو بیا هم د لارې کوڅو شی دی. توبه خدای توبه. څنګه چې په انسانانو کې فرق وي، دغسې په سپو کې وي. ځینې د لارې کوڅو وي او ځینې د بنګلو. خپل سپی ته وګوره کنه. اخو زمو خړو دی کنه مسکینه. دا ځای صحیح کار، هر څنګه چې وي دا سپی مې پکار دی. کوم شی چې زموږ خوښ شوی ادا بل چا نه وي، هغه زموږ وي. توبه خدای توبه. ځان روغ روغې جامې وشلولې، خو بچت راله څومره کوي؟ دا ګوره، د میلې نه څه دومره ډک جیب راتلی شي خورې چې څومره پر دغاسونو نن مې ټول خرڅ کړل. او رښتیا دا زما د بولډان خرچ. سپی دومره تاوان کوي او زیاته روپۍ به زړه کېږي. دا سپی چاله ورکه، ته د خرڅونه به څوک پوره کوي؟ واه چاله یې ورکه. خاصې خورې دې تا په ګاډه کې نه دي لیدلې چې کوم ټیم دې میدان توزي، نو په سرو سترګو اول اخوا دې خو وګوري، جاج واخلي، بیا ورله زه په ملا یو پوز غونډه کې ډب ورکړم، په ده ویښته را به ور شي او بیا ور ډوب شي. زما سپی چېرته په میدان نه را پروځي، ته پوه شوې خورې؟ زه تا بازار ته لېږم او ته دلته سپی په مخه کې چې په سړه ډوډۍ را سره دومره ناکام کوي. نو ښه نه ده، یعنې څو څو تنو رانه په زرګونو غوښتې دی. څه په زرګونو؟ دا ته څه وې خورې، که د لویو خلکو سپي که دې وکتل نو دا پستی بسترې د سرو کړو غوښو تالي، مالش له بیل نوکر، چکر له بیل نوکر، او چې ګاډۍ ته راځي نو په ګاډو کې راځي. تا له بیل خورې ودرېدل؟ ما غواړي زه ورځم. اوس وګوره، اوس بچی نه برابرې. یو خو ته څومره خوږې چیسکې؟ داسې چای خو د شوګر بیماران څکي. مالته څو ځله ویلي دي چې ما له داسې چای مه راوړه، خو ته دا چایو دپاره هم ټول میز ډک کې. دا پی، دا چینی، دا یشېدلې اوبه، هر څه بیل بیل. ټیک ده، دا به دې ومنم، خو بیا به ویل چې زما د سلورو چانک خوږي چې په لوګو توري د ماتې ګوتمې پیالې مې درته نیولې. ولې لاس مې سوځېده؟ تا جوړ زما خندا په بله معنی واغسته. پر خندې د بعضې خنداګانو ډېرې ډېرې معنی وي. خو ښځې او خاوند له د یو بل په خندا سه چې د یو بل په ساغه څه هم پوهېدل پکار وي. خدای خبر شو چې زه اوس هم ستا په خندا او ستا په ساه پوه نه شوم. ستا په مزغو کې چې کوم شور دی، د یوې ښځې په حیث زه هغه شور اورم. ته په یو کال کې زما په خندا پوه نه شوې. په یو کال کې زمانه د شلو کالو ایرولو زد کې چې دا فیصله تا غلطه کړې ده او که ما ته د خپل ژوند یو ساعت نه شې ایرولې. زه کوشش کوم چې داسې وکړم. غواث الدین پبلشر، لوی لوی اهل قلم، د دې ادارې نه د خپل نوم سندونه اخلي. قربان علي، څوک به چې موږ ته به انکار وکړي؟ انکار به څنګه کوي؟
دا چا چې وړونه اغوستي دي نو د غواسالدین پبلشر د ادارې په برکت یې اخیستي دي. که موږ ولا کتابونه نه چاپ کولی نو تر اوسه پورې د دې نامې هم چا نه پېژندې. اوس د خپلې ادارې په کار کردګۍ پوه شو. پوهې خو زه پخوانه وم، خو د وړې خولې خبرې څوک اوري؟ خولې ته څوک نه ګوري قربان علي، خوله دې هر رنګ وي، خو چې خبره غټه کوي نو هر سړی ورته غوږ ږدي. هغه د ایجوکیشن ډیپارټمنټ ډیمانډ دی څه چل وکړو؟ هر څه فټافټ تیار دي. اوس وایه ایجوکیشن تا سره دی، د کورس کتابونه ته ورکې، لوی لوی اهل قلم تا سره دي، ټولنه لویه ایجنسی ستا ده، د ته خواس ته ډغرې بل څوک کېدی شي؟ نه بالکل نه. هلو سوکو ستاسو مزاج بتندر. اوکی هلو طویل څه غواړي؟ ما درته څو ځلې ویلي چې دا د ټلیفون خبرې نه دي. ما درته نه دي ویلي چې ته د کوره ځه. ته لور ما سره په څه خبره زد کوې؟ ها د خو ګونجش خو د فرخندې واده سره ختم شوی دی. اوس د هغه کور په مخ پرتی سترګې لګېدلې دي. نه یم خبر. واوا ایله تیرا کج میدان جوړ شو. ورثا اے ورثا تا ته ویم کنه ډیر مخنده د نظر بشي اند اوله د جامې د مور راکړي دي. چا مور ستا مور ستا ګوګوشتو ډوډۍ پیژني او مور نه پیژني؟ انا واخله جامي دي زما چرته دي و ما پريدا زس پاگل خوني ما پريدا چرته دي پريدا تاديا چرته دي پريدا پريدا و چپ تا ته چاوي شه ده درازا اوس به وجري وي. توبه خدايا توبه. و زه سړيا تا کوم نمبر ډایل کړه؟ ان جی دان نه ده. ولې خیر خو دی؟ نن بیا ډېره غوسه. خدای خبر چې څوک بې وقوفه دي. وختي راسې پته نشته د چا نمبر ډایل کړي او رنګ مونږ کر راځي. دا د ټلیفون د محکمې مسله ده، باقي که زموږ لږ څه خدمت وي زه تابې ده. تا وارث او عباس ولیدل؟ هو هلته غرو سړي ته م ځان پاګل ښکاري. زما دو زلمی زامن لکه چې په جیل کې دي. په علاج او په سزا کې فرق دی، او دا غیر ته علاج شروع دی. عباس سره دی ولیدل؟ عباس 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 هم زورا ور سړی دی. خیر
اللي ونونا سكيله ولي هس خبرنا استاذ فار استاذ اللي ونوزا منو بدير دي ما قبول كري دي اقوي ده رحم قابل دي لكاش اللي وني دي الو فقير محمد خان ولذا ده قربني ادم نخكارم سو زه تلفون واپس مخويشم خو زه داسې نه کوم ځکه چې زه ورانداري لیور تر منځ راتلل نه غواړم دا دغه واستین تلفون دی ستا د لیور که د رښتې خبرې یو که د کاروبار دا بحث صرف تا سره کیدی شي خو اوس د دې بحث لپاره زما خاوند په کور کې موجود دی تا زما د رور حیثیت یو داسې سړي له ورکړی دی چې زه په یوه معامله کې هم نشم قبلولی زه تا په دې مجبورولی نشم او ما ته څه ویل غواړې موږ چې کوم کتابونه پبلش کړي دي نه نه دا د کاروبار خبرې دي او د دې لپاره به تا سره فقیر محمد وویني هلو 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 بی بی سووی هغه دی سو خبرې نه کوي ډېر مور خوی دی مور خوی نه ده تیسر کم کتابونه چې ستاسو په شراکت کې چاپ شوي دي د هغې حساب به زه وکړم او نوی چې څومره دي هغه خو ستاسو کریډټ دی نوی او زوړ په تندر له قربانعلي زما خاندان ته چې کوم نوی هډوکی راغلی دی ما سره د هغې غم دی تاسو فقیر محمد خان یادوئ فقیرې وایه خان خو دې اوس جوړ شو اوس راته پته ولګېده چې سل دې عمره خو یو دې ممره قربانعلي زما ورور ډېر بې وخته مړ شو زما د ورور په وجه زما ټول کاروبار زما ټول خاندان غرق شو اوس خو پکې نوی نوی مسئلې پیدا شوې زمون کاروبار ته نوی سړی راغی قربانعلي ته څه چل درځي ولې نه راځي په دې کاروبار کې مې در سره سر سپین شو څنګه څنګه سټه مې در نه اخېستې دي زه چې راګډرام سره سودا کولی شم نو پکیرې به ماته څنګه ټینګ شي دا بوج مې د سره کوز که قربانعلي د زړو کتابونو او دا ټوله رایلټي ولا راجمع کړه او د چک په صورت کې ولا کور ته یوسه ما ته مرا مخامخ کوه چې څنګه ته غواړې هم هغسې به کېږي د دې قلم لاندې چې کوم نوم راغلی دی پوه شه چې هغه هر سر څه مدلی دي د دومره قیمتي قلم لاندې دومره وړې نامې مه راوله قربانعلي ته دې د نرخ نه خبرې دا کمال د پن د سوکې یا د سیایي نه دی دا کارونه تجربې غواړي تا د عقل کاتې دي ته دا وایه ښه دی دا هم ښه دی بابا تاسو ولې ما ګنهګار یئ دا خدمت په تاسو کوم که تاسو دا خدمت نه دی ډیوټي ده او ما خپل ډیوټي پوره کړه وګوره نن مې هغه نوې جوړه ایستلې کړې ده بابا تاسو کرونه دی وی نو دا ټول کارونه به پتا کول یو برته چې زما جامې استری کا بل به چې زما سپلې پالش کا او که بیا کار دنه لیټ کړې دو نو دا سي سپېړې بمبي بابا دمر نصیب زما چرته و چې رونو برا سره جنگونه کول
کله کله د رونو د سپېړو مرمان راشي. تا بیګا ما سره پاګلخانه ډسکس کړې وه که نه؟ او بیګا مې ټوله شپه پاګلخانه کښې تېره کړې ده. نو بیا خو به تاسو ډېر زیات معلومات حاصل کړي وي. زما د تیسیس معلومات به په کور کښې پوره شي. ستا د تیسیس لپاره د لیونو سره ملاقات ضروري دی. زه کوشنشین یم خو لا د لیونتوب سټیج ته نه یم رسېدلې. خدای وینې کې بابا، بلکې ما خو بیګا تاسو سره د خپل د تیسیس د ډسکشن نه پس یو بل سوچ کړی دی. څه خاص منصوبندي ده؟ د نن نه پس به تاسو د قلم او کتاب نه په هر دنیا ته راوځئ. د سوشیالوجي طالب العلم د سوشل ورک لومبې تجربه په ما کوي. پلیز بابا، زما لپاره بهر او دننه دنیا دواړه یو شان دي. نه بابا، داسې نه ده، بلکې موږ ته چې کله چیرمین صاحب په سوشل پرابلمز باندې لیکچر راکوي نو ما ته تاسو مخې ته ودرېږئ. سوشل ورک خپل کور ته مه محدود کوه. خو تاسو خپله دنیا په ځان مه تنګوئ. پرامیس بابا؟ پرامیس. غواث الدین او نظام الدین د یوې مور زامن دي بابې، تا ته پکې فرق ښکاري؟ دا فرق ستاسو په مزاجونو کې دی. هغه هر وخت غوسه، هر وخت په دوره کې. دا د هغه د بیمارۍ وجه ده. غواث الدینه، ته کشر یې خو ما ته مشر ښکاري، ځکه چې رور ټوله مشري در کړې ده. بابې، خبره د مشرۍ او د کشرۍ نه ده، د مینې ده. او زموږ مینه ځکه ده چې زموږ وینه یوه ده. غواث الدینه، وایه ته چوپ ویلی شوې؟ لالا بیا څه ویلي دي؟ هغه کله څه نه وایي بابي. خدای به خیر کړي، خدای به خیر کړي بابي. ته چای واخله که نه؟ چای واخله. غواث الدین مشري دومره شو چې د هغه د دوه زلمو وریرونو مور په خپل اختیار بل واده وکړو. غواث الدین ته یې د خپل رور په ځای پردی سړی ودرولو. دا زما د کور نه تو سخت جوړ کړی دی. مړی تا کارو شو دیره زما کور شو، زما ښځه، زما لور ما سره ستا په سر زد کوي، ستا په سر وعده کوي. ولې ولې سوی ته وایې چې ما نو کریم منډلې ته خطې ته ترخه اخلم، بیا به درله کالي جوړوم، بیا ګوره چې تا به زه ډولۍ کښې راوړم او که نه. په دې ځای کښې به څومره داسې خلک وي چې یو شان مسلې به لري. هر یو تن سره ځان له ډرامه ده. دا دې خپلوان نو ګړبړه وسره کې ماړه زه څه پروا کوم. واسې اورندار دی وایي چې ډېر بارو به سړی دی. پهلوان خو دې په بله لاړو. د نر دشمن دا خاصوي چې دشمن پسې شاته نه ځي. دې دشمن یې او که خپلوان؟ دا تپوس د هغه نه وکړه. دا واخله که نه یار؟ دا واخله که نه؟ بس یار، بس بس. یو خو دومره موده پس راغلی بیا څه ته نه غواړې؟ خو یو خبره ده امین صاحب، ډېر زیات دې خوشحاله کړ. دا خو نن ما لور سره وعده کړې وه چې بهر به ځم. سوچ مې وکړه چې راشه خپل زوړ ځای ته ورشه. ډېر دې خوب که، دا ستا خپل ځای دی. نو ګینې دا احسان نن په ما ورېرې کړی دی چې ستا دا قسم یې مات کړی دی. ساری
نن ایس ٹیلیفون نا بس سماج لکی گی امین سے چتا ما تکتے او ما تا تکتے ٹیلیفون لورش ہلو آو خخا وای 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 آخو ٹھیک دا جی مونگا کتابونا چاپ کو گر دا دی مونگ سر آمان والا امین صاحب ناستے دا دی ٹول کتابونا مونگا چاپ کری دی مونگا دیر گائیڈونا لکلی دی گورا خلق خلق اول نو گوری کتاب روستو گوری ٹھیک دا پدے با مونگا بیا خبرو کو دیر آماننا دیر آماننا امین صاحب هر سړی وایي چې بس زه د کتاب لیکم او زما کتاب دې چاپ شي خو ماته خو صرف د امان الله امین صاحب نوم په کار دی کتاب یې چاپ نه وي او خلک یې تپوسونه کوي صاحب امین صاحب ډېره غیره زري دي وکړه بس دې اوس خو راله څه ولیکه که نه نن خو زه ګپ ته راغلی وم خو ټولې خبرې تا وکړې ما له دېړو نمبر رانه کړ خو بس زه بس ما هیچ خدمت توای زمی آورم آماد الله امین صاحب هر کلا هر کلا هر کلا قربان علی خیر جی خیر پلیز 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 هلی که قربان علی تو واسودین نیک سره دیخو پالیلا امین صاحب آخر کم فوزو قربان علی امین صاحب سره ډیر مواد جمع شوی دی ته واخلا کنه محبت ساخلو جی دیو په خپل روړی تا د دې خپل زی دی استاد دوړ خپل خبرې وکي زه نه زم نو امین صاحب بیا کله ډیر زر خوب تش لاس نه هم ډیره مننه زیات په مخه خدا زما په خیال د امین صاحب ګوتې بیا خارخ کوي د امین چې ګوتې خارخ شروع کی زما تلې وګرېږي خدای دا بیماری په ما هم ولګی امین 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 خدای خبر چې زما سامان ولې زمانه دومره لرې لرې کېږي کنې ما خو وي چې عباس به زما ټولې مارومۍ ختمې کړي خو هغه هم روغ او لیوني کې همدغه فرق وي چې دا نه پوهېږي چې هغه د خیر او فایدې سوچ څوک کوي وارث خو پیدایشي لیونی و خو عباس هم قدرت څه نشي کولی کنې چا دوه زلمي زامن به معذوره وي او د هغه زړه به پړک شوي نه بیا زه خو داسې ګڼم چې لکه زما مټې شلې وي عقیل ماما ده ستا زما بچو سره مینه شته مینه فرخندې دا خبره یې داسې په شک ولې وکړه ځکه چې هغه صرف زما زامن دی او په خپلې مور یې څوک نه بوج کېږي خو تا سره د هغې رشته رشته که ونه اوس خو ده که نه او بیا تا له پته نشته چې تا دپاره ما څومره دښمنۍ په خپل سر اخېستې وي اول نه اول خو ستا لیور هغه دا کله منل چې د هغه نه د حساب کتاب خولې ګڼې شي دا احسان خو دې زما په بچو دی د مرد دوست لیونو زامنو ته د خپل بچی وي کنې خپل تره خو یې د رشتې نه انکار کوي دا دومره لویه مسله نه ده او بیا دا اختلاف خو زما او ستا په واده جوړ شوی دی او کله که د حق خبره راغه نو بیا به د غواث الدین نه زه ټول حقونه غواړم ما در سره یوه سلا کوله ما وایي چې که وارث او عباس کور ته راولو نو دلته کور ته ستا په زړه کښې د مور مینه ده خو د هغې هلته علاج شروع دی او پرېږده د علاج پوره شي نو ولې دغه علاج په کور نه شي کېدی څه فو ته پریشانه کېږه ما که ستا ډه غواړي نو هلته به دې بوزم هلته ته پرېږده ته پرېږده په دې به بیا سلا وکړو د جون په دې بازار کې یوه لویه میله لګېدلې ده
د غرض بے پاریان ګرځي سودا کوي سودا خرسي سوک تاوانو کی او سوک ټوله ګټه جیب ته واچي روان شي جن چغی وهي دایم ما واخلا دلته یم مال راشا د ډکو جیبونو سوداګر دغه اواز پسې ورشي جن واخلي د تشو جیبونو خلق د جن په اواز پسې روان شي چې جن بیا کی خو چې جیب ته لاس کی نو داغه برخه جن بل چا اخیستی وي سو داسې کتابونه را باندې ما چاپ کوه قربان علي دې لپاره نورې ادارې شته زما مسوده نه لوی نوم په کار دی غواث الدین صاحب که تاسو یو څو نومونه مونږ نور جوړ کړو نو د دې یو څو نومونو د نخرې په خلونه به خلاص شو تجربې را باندې مه کوه قربان علي زه وایم چې دا فکرنامه صاحب تاسو زما اخیستی راغلی زه غواث الدین سره ملاوېدل غواړم د هغه نوکرانو سره نه د کاروبار په خبرو خو زه ډېر نه پوهېږم هسې زیری لګولته راغلی یم خو ماته پته ده چې زما زیری هم په تا ښه نه لګېږي تا ته چې ځان څنګه ښکاري تا فون کړی وو ته نه را وختې څنګه چې ته د خپلو زنانو د سطر خیال ساتې دغسې زما ښځه هم دلته نشي راتلی دا د کور خبرې دي دفتر نه پار به فیصله کوو زه هم د دفتر په خبرو ډېر نه پوهېږم بیا کله زه به دې خبر کړم ما تا ته څو ځله ویلي دي چې ما ته داسې خلک مه رالګه چې په ما بد لګي هر څه چې وی ستا دی دې ځله خو مې برداشت کړو ډېر ونه لګې کوم خلک چې د سپو په میدانونو ناسته وکړي هغوی د دفتر په ادابو نه پوهېږي Oh, my God.
شکیلا درلم سپیدرم تاسو سپیر کار شروع کړی دی یو سړی را نه سپېد تختو که لږ نور وي نو جیب به والو لرې که دا سر خوړلی یوه ورځ راته خو دی مکه دا ګوره ته ودرېږه زه درله پټی کوم خو ولې ته خو دومره وارخطا شوې هغه سړی څوک وو تا پېژنده ما سره سپی جنګو چې بېلله نو ما ته وې ښه ډېرې پیسې واخلې او دا سپی ما ته راکړه بغیر پیسو به دې ورکړې وو خورې دا ته څه وې زما وډنګ دا ته دومره سپخ ښکاري هر څه چې دي بیا به ته د میلو ډېلو ته نه ځې ښه تا وګوره وګوره ورته کنه خان بیا مې تازه کړو لرې که زما د مخې نه کنې شل ډزه به مې ویشتئ نن خو یې مالم ډېره غوسه راوستې وه خان څومره ته ونه پېکوو هلې تا دی کوم خوراک چې دی خوري هغه انسان هم نشي خوړی انشته هغه مسخنی څه شو هغه خو هغه سپي پسې تللی خانجي اوس به یې راولي سپي پسې تللی اوس ترې راتړه خوشحاله کړو څه وخت به راځي مسکین وی چې د ماښام نه وړاندې به سپی دلته وي چې دغه سپی مې ګوتو ته راشي که نه نو بیا ګاړه زمونږ ده خانشته خبره مې رایاده شوه شیرزاده مارغه نیولی دی تا پسې راغلی وم څنګه دی وزر یې لږ مات دی مارغه خو چې باڼه مات شي نو بیا هغه قیمت نه کوي خیر تا ورته څه ویل ما ورته همدغه خبره کړې ده خانجي که رانغې نو په خپله پسې ورشه هسې نه چې بل څوک ورته نرخ وتړي ډېر ښه بابا ما تاسو ته نه وي چې تاسو نه د خلکو نه نه هېر تا د ټلویزیون دعوتنامه زما د خبرې ثبوت ستا په خیال د ټلویزیون سکرین د رایټنګ سند دی زه د باس په موټ کې نه یم بلکې ستاسو د پروګرام دپاره خاکه تیاروم که چېرې زما په خیال او تجویز ستاسو د پروګرام قربانۍ نو هغه به داسې نن موږ خپل پروګرام ته د پښتو نوموړی کالم نگار ادیب شاعر او ډرامه نگار ښاغلي امان الله امین صاحب لا زحمت ورکړی دی راځئ چې نن دوی نه د دوی د ادبي دنیا د غیرحاضرۍ سوال هم واورو او نورې هم ډېرې خوږې خوږې خبرې ښه نو امان الله امین صاحب ستاسو د دې دومره اوږدې ګوښه نشینۍ وجه څه ده بابا زما په خیال د کیمرې مخې ته ډېره موده بس راغلی یې خبرې در نه هېرې شوې په خپل خیال خو تا زما د پروګرام کنټیکټ هم ساین کړ او زه دې سټوډیو ته هم بوتلم نو ولې تاسو په رښتیا د کیمرې مخې ته نشئ راتلی څه نه زما ټول اصول په خپل نیازبین ست مماته وه ما د ټلویزیون رادیو او اخبارونو دنیا پرېښې ده زما د شناخت لپاره پردې وسیلې فلې استعمالوي نه بابا په دې پروګرام کې لا ډېرې ورځې دي ستاسو سوچ ته هم زما ضد ته هم خو دومره ویلی شم چې دا وسیلې پردۍ نه دي د ابلاغ دغه ذریعې خو هم ستاسو خلکو په وجه ابادي دي ته مه ژاړه اوس ودره شه زه تا نه وایم څه وایه ولې تا به هر وخت وایې چې سپی چاله ورکړه هغه سړي له زما سپی تا ورکړی دی بچی چې ستاسو خوښ وي هغه زه ستا نه ولې اخلم خدای دې ازړې مړ کړي ته بچی نه که ته سپی پسې خفه یې نو ځان له بل واخله اوس ودره شه شاباش زه به تاسو جنګ له بوزم هلته به تاسو
دزي کوي زمو ټوپک څه شو تا پټ کو زمو ټوپک زمو ټوپک نه کار ټوپک ز دزي کو ٹھیک هلا ورسا بس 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 زين بريدم نبردم عند سارور هنا ولا ما شباب رول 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 هنا ما دور رول هنا بس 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 Sir, did you get permission? Oh, yes, yes. Ha! That's what we're going to do now, Lidam. Yes, sir. Dam the John Yobel this Friday. Hobazi the Sir Natasu, but the album could dirk like Lagulidi. Stay, Shara. Old patient, though. Exactly. Master Dasi is Trimda. چی بازی مریضان دم دو مدو راسی دلتا پراتی دی لاوار صاحب بی پرسانا گورا دیکی زمونیس کسو نشتا من دلتا دیر کسان دی انسانی ام درده پا تور سات دلی دی بار باغ یاسو جوبل کری یا بچا و جلی داغین دانا دخا چی دلتا جن داشت پی روز پا آرام تیری کی زما بخیال خودی پا دی دنیا کی ایڈیس شیری دی او تاسو خوالت جون داسی فریم جو کرده چی بحار یو لازم نشیتی رولی ورا زمان مشوره خدا دا چې تاسو خلکو لدا تعلیم ورکی چې دې خلکو سره مینه کوي د دوی نفرت نه کوي دلته ډېر کیسونه داسې م شته چې هغه مونږ د خپلې لاسه لیونې کړي دي یو فالو مې تا خپل تیسس مکمل کړه سر زما یوه مرحله پاتې ده او زه د هغې دپاره ستاسو د خصوصي اجازتنامې دپاره حاضره شوې یم موږ خو د سټوډنټ سره هر قسم مدد کوو وایه سر دلته داسې یو سیکشن دی چی هلته ماته د تلو اجازت نه ده راکړی شوی صابر جیسه تا دوی دا کوم سیکشن نمبر یې کړی سر تاسو پخپله آرډر کړو سیکشن نمبر دیارلسم هو یس هغه ډېر انټرسټینګ کیس دی د هغې سلیبس تاسو له پخپله در کوم سر که ستاسو اجازت وي نو زه پخپله ورتلل غواړم ټیک ده دا د هغوی سپي شو فارس سوا باس صبر دیل دورا سا عباس